بسم الله الرحمن الرحیم. په د third example د private inheritance سره به د private inheritance دلته stop کو، بیا به د protected باندې یو example دوا وکسو او په public هم ډیر کتلی دا چپټر به تاسو سره ته ورسیږي. بیا زه چې کوم ما یو کلاس واخستو یو generalized vehicle په نامه باندې، مطلب ګاډی. اوس ګاډی generalized word دی، ګاډی خرګاډی هم کېدی شي، لاسګاډی هم کېدی شي او دا جازم کېدی شي. نو دا کوم قسم دی دا بلاندې سپیسیفای شي. په جنرالایز کې موږ سره دا نه وي. اوس په تاسو چې خرګاډي او لاسګاډي کې خوینجر نه وي، نو دا نورمالي موږ سره عام چې کوم موټر شو، جاز شولو، لارې شوله، موټرسایکل شولو، 2 پایو، 4 پایو، 6 پایو، او دا موږ سره نورمالي په جنرالایز چې کوم موږ ورته ګاډی یو، نو دغه کې موږ سره یو انجاړ وي. انجاړ فنکشنالټي موږ دلته څه ویل کړه چې سٹارټ انجن. دا د کلاس موږ پبلک ممبر فنکشن کړلو. سٹارټ انجن او سټاپ انجن دا دوا فنکشن پکې موږ شې کړل، دا پکې پبلک کړل. بیا موږ سره یو پروټیکټډ فنکشن دی ارن وال هانک، دا موږ شې کړو، دا موږ پروټیکټډ کړلو. دا کلاس موږ پروټیکټډ فنکشن کړلو. او دریم پکې موږ شې واچلو چیک فیول. چیک فیول موږ پرایویټ فنکشن کړلو. دا اوس په هر ګاډي کې موږ سره دا وی. نورمالي اوس د شې کوم زه دغه یو پرایویټ کلاس انهریټ کام چا مو سره شې کار دی. په کار کې خپل فیچر شې ډرایو او سره موږ پکې یو پبلک فنکشن واخستو چې دا بره فیچر د کوم چې موږ سره د پیرنٹ کلاس چې دا استعمال کو، نو یو د پر موږ یوز فیچر ولیکلو. په ډرایو کې مطلب دا خو ډایرکټلی د کلاس موږ سره په آبجیکټ سره به د ډرایو فنکشن اکسیسیبلی. اوس د بره نه چې موږ کوم فنکشن کاپی کړل، دوا فنکشن دلته کاپی شوی دي، خو ویزیبیلیټي د ډرایو کلاس په آبجیکټ سره نشته. سلې نشته ځکه چې موږ دلته ټایپ د انهریټنس کې پرایویټ لیکلی دی. نو زه اوس غواړم چې زه د برني کلاس چې کومې موږ سره پرایویټ نه علاوه کوم فنکشن دی چې زه دا استعمال کم، لکه کوم فنکشن انجن سٹارټ کېدل، سټاپ کېدل، هارن، او دا بل چې کوم موږ سره چیک فیول دی دا چونکې پرایویټ دی، نو دا خو زه په یو شکل کې که پبلک وي که پروټیکټډ وي او که پرایویټ وي، په یو کې موږ سره د پیرنټ کلاس پرایویټ ډیټا فنکشن په ډیرایو کلاس کې او انډز آوټسایډ دی کلاس دا موږ سره نه اکسیسیبل. نو دا خو موږ سره په یو کیس کې نه اکسیسیبل. البته دا دوا چې کومې موږ سره سټاپ شول چې دلته نه دی ډایرکټلی اکسیسیبل دی، چې شي په وجه باندې د پرایویټ ایکس سپیسیفایر په وجه باندې زه به راشم مین فنکشن لا د ښکار کلاس په څه وکم یو آبجیکټ جوړ کم. دا موږ آبجیکټ ډیکلریشن وشو. په میموري کې موږ سره څه وشو، ریزرویشن وشولو او په باندې لیبل څه ولګیدو، د اور کار ولګیدو. او چې څومره فنکشن د خپل دی پبلک او د بره چې کوم کاپی شوی دا پکې راغلل. خو چونکې موږ سره اوس زه غواړم چې زه څه وکم، اولنی د خپل پبلک فنکشن کال کم. کوم یو فنکشن دی ډیرایو فنکشن دی یا ډرایو فنکشن دی. ډرایو فنکشن د ډرایو کلاس موږ سره خپل پبلک فنکشن دی، نو دا خو پکې اکسیسیبل دی. دا کوم دوا چې موږ سره پبلک د بره نه کاپی شوی دا نه اکسیسیبل ځکه چې موږ ایکس سپیسیفایر پرایویټ په ډرایویشن کې لیکلی دی. البته که زه وغواړم چې اکسیس کم، نو ما به انسایډ دی کلاس کې دغه لپاره یو پبلک فنکشن جوړ کړی ځکه چې انسایډ دی کلاس اکسیسیبل دی، خو آوټسایډ دی کلاس دا نه اکسیسیبل. نو انسایډ دی کلاس موږ له یوز فیچر یو فنکشن جوړ کړی چې په دغه یوز فیچر کې د پیرنٹ کلاس پبلک فنکشن او پروټیکټډ فنکشن دواړه اکسیسیبل دي، خو پرایویټ نه وي. دا دوا موږ سره پبلک فنکشن دي، دا موږ اکسس کړل، دا موږ سره پروټیکټډ فنکشن دی. دلته به راشم دا به زه کمپایل کم. کمپایلیشن کې دغه کې څه ایرر نشته دی، دو ځنه مرن کړو چرن مکړو پیله چونکې موږ ډیرایو ولا کال کړی ډیرایو ولا شولو. بیا موږ چې انجن سٹارټ ولا کال کړی انجن سٹارټ شو، بیا هم سټاپ ولا کړی سټاپ شو، بیا چې دی ارن وال هغه فنکشن چې کوم موږ سره او هغه کال شولو. نو دا موږ سره څه دی، دا موږ سره ډیرایو فنکشن دی، دا موږ سره د پیرنٹ کلاس پروټیکټډ فنکشن دی، او دا دوا چې کوم دی دا موږ سره د پیرنٹ کلاس پبلک فنکشن دی. سپیسیفیکیشن د پوره یا مطلب دا چې تاسو انډرسټینډینګ د پوره دلته څه کړای شو چې کومې موږ سره دلته به زه څه ور سره ولیکم، دلته به ولیکم ور سره چایلډ کلاس فنکشن چې پته ورته لاګي. دلته به زه څه ولیکم، دلته به زه ولیکم چې پیرنٹ کلاس کوم فنکشن دی، دا پرایویټ دی کنه، دا پرایویټ شولو. دا موږ سره د پیرنٹ کلاس پروټیکټډ فنکشن شولو، او دا برني چې کوم دا دوا شول دا موږ سره د پیرنٹ کلاس پبلک فنکشن شول.
دا مې موږ سره د پیرنټ دا بس د ریکمپایل حوال خدا چې دلته ته وخوم فور ایگزامپل د کوم چې ما د 𝓘𝓼𝓲𝓷 لیکلی دی زه لیټس چې د بره چې کوم موږ ولیکلو چې د پیرنټ کلاس پبلک فنکشن دی دا موږ سره د پیرنټ کلاس پبلک فنکشن دی دا ګورم دا ایرر شی ورکوي که نه کال کېږي څه شی ورکړو ایرر یې په ورکړلو دا نه کال کېږي دا لاندې به وکړم چونکې دا هم نوندغ کلاس دی خو بهرحال دا به چک کړم دا مې موږ سره شی دی د پیرنټ کلاس پبلک فنکشن دی کمپایل مې کړلو دا هم ایرر ورکوي دا به زه شی کوم دا به زه کمنټ کوم دلته به دا وکړم دا چونکې موږ سره په چایلډ کلاس کې موږ کال کړلو خو چونکې دا پرایویټ دی نو پرایویټ نارملی موږ سره په چایلډ کلاس کې په اني ټایپ اف ډیریویټیو یا انهریټنس کې دا موږ سره نه کاپي کیږي دا موږ سره پبلک نه دی پروټیکټډ نه څه شی ورکړو په دغه ایرر ورکړلو دا نه چې زه نه پیژنم چې نه پیژني او دلته به څه وکړو دا به موږ بیرته کمنټس کوو دغه لپاره به موږ څه کوو که موږ وغواړو چې د پیرنټ کلاس ډیټا پرایویټ یا فنکشن پرایویټ موږ اکسس کوو موږ به فیچرز یا فنکشن د څه شي استعمالوو د پیرنټ کلاس پبلک دا به ریکمپایل کم ریکمپایلیشن کې څه مسله پکې نشته ټیک شولو دا به زه رن کم چې رن مکړو کار ډرایوینګ دا د چایلډ کلاس فنکشن دی انجن سٹارټ د پیرنټ کلاس پبلک فنکشن دی انجن سٹاپ د پیرنټ کلاس پبلک فنکشن دی دا موږ سره چې د پیرنټ کلاس موږ سره پروټیکټډ فنکشن دی او نارملی چې کوم یو فنکشن پکې استعمال نشولو دا فیول ولا که دلته ته غواړې دلته چیک فیول دا ما دغه ځای نه کاپي کړلو بره چې کومې موږ سره پیرنټ کلاس دی په پیرنټ کلاس په پبلک کوم ځای کې هم ته ولیکي دلته ته اکسس کولی شي دلته مو کاپي کړلو دا چونکې په پیرنټ کلاس پبلک ډیټا او فنکشن په پبلک پرایویټ ډیټا او فنکشن په پبلک فنکشن کې موږ سره اکسیسیبلی دا کمپایل شو ګوره ایرر په ویر نه کړلو په پبلک فنکشن کې مو نه ولیکلو پروټیکټډ کیم دا په پیرنټ کلاس کې اکسیسیبل دی دا به زه شو کوم دلته به مرته شو کوم په پیرنټ او په پیرنټ کلاس په پروټیکټډ او په پبلک کې پرایویټ اکسیسیبل وي دا چونکې کلاس کې د نه نه دی inside the class the private data visibility we outside the class نه وي دا به زه کمنټس کوم ریکمپایل وکم فور ایگزامپل مو ریکمپایل کړلو کمپایلیشن کې څه مسله ورنه کړه رن مکړلو چې رن مکړو کارس پیرنټ کلاس چایلډ کلاس فنکشن پیرنټ کلاس پبلک فنکشن د پیرنټ کلاس پبلک فنکشن د پیرنټ کلاس پرایویټ فنکشن دا موږ سره چونکې په د سټاپ انجن کې د نه موږ کال کړلو ویغه نه بعد موږ سره کوم د پیرنټ کلاس پروټیکټډ فنکشن دی دا موږ کال کړلو په د فنکشن پبلک کې د نه دا یو نیکسټ ایگزامپل و چې موږ د پدریو ایگزامپل سره کوشش وکړلو چې د ډیفرنشیشن یا د فرق د پرایویټ د پروټیکټډ او د پبلک تاسو ته کلیر شي دغه نه بعد کوشش کوو چې د پروټیکټډ باندې یو ایگزامپل نیم